خدمت او ديوالي وخدي وسد وطن دجود وني وخدي. بسم الله الرحمن الرحيم. د هویت مجلې مخکتنی غونډې ته ښه راغلاست. با محفل رونمایي مجلې هویت خوش آمدید. د احصای او معلومات ملي ادارې عمومي رئیس ډاکټر فقیر محمد زیار صاحب، د لوړو زده کړو وزارت علمي مرستیال ښاغلی دکتور لطف الله خیرخوا صاحب، د افغانستان د ملي راډیو تلویزیون عمومي رئیس مولوي احمد الله وسیق صاحب، د اسلامي امارت مرستیال ویان ښاغلی بلال کریمي صاحب، د اطلاعات او فرهنګ وزارت پر رسنیو د څار رئیس مولوی عبدالحق حماد صاحب، د باختر اطلاعاتي اجانس رئیس مولوی ضیاءالحق حقمن صاحب، د بیلابیلو ادارو وزارتونو څخه راغلو میلمنو، د ادارې رئیس صاحبانو، امیرینو، کارکوونکو او ټولو درنو ګډونوالو ښه راغلاست. د نن ورځې پروګرام د الهي کلام په مبارکو آیتونو پیلوو. د دعوت ارشاد ریاست غړي محترم مولوی صاحب محمد عابد محمدی ته بلنه ورکوم ترڅو د الهي کلام څو مبارک آیتونو سره نننی پروګرام پیل او منور. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. واذکر فی الكتاب موسی انه كان مخلصا وكان رسولا نبيا وناديناه من جانب الطور الايمن وقربناه نجيا ووهبنا له من رحمتنا اخاه هارون نبيا واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم إنا نسألك الفوز في القضاء ونزل الشهداء وعيش السعداء ومرافقة الأنبياء والنصر على الأعداء إنك سميع الدعاء اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير واجعل عواقب كل أمورنا بالخير يا فتاه وبك نستعين برحمتك يا ارحم الراحمين. جزاك الله خيرا. د مولای صاحب څخه نړۍ مننه. رسنۍ په یوویشتمه پیړۍ کې د اغېزمن ځواک په توګه په ټوله نړۍ کې خپل ځای او ارزښت لري او هیڅوک یې له ارزښت څخه سترګې نه پټوي. دا ځکه چې په خپل غیر فزیکي او نرم ځواک سره نظامونه لړزوي او د سکوت کندې ته یې غورځوي او د ملتونو په ویښتابه کې تل خپله ونډه لرلې ده. رسنۍ چې اوس مهال د بشري ژوند نه بېلېدونکې برخه ګرځېدلې ده او د انسانانو په ژوند یې کم یا زیات اغېز حتمي کړی دی. خو په افغانستان کې له بده مرغه د رسنیو یوازې منفي برخې ته د نیوکې ګوته نیول کېږي په داسې حال کې چې مثبتې برخې هم شته او هر رسنۍ لکه څنګه چې اصولو کې دي رسنۍ څو مهمې ونډې لري چې اطلاع رسونه، ښوونه او سازماندهي یا لارښوونه او د سالمو بوختیاو رامنځته کول د رسنیو له مهمو دندو ګڼل کېږي. زه نعمت الله عزیزي د عامه پوهاوي د موادو تولید امیر او د هویت مجلې د لیکوال پلاوي غړی او په ننني پروګرام کې ستاسو کوربه او همکار. د اجنډا سره سم پنځه مهمې برخې نننۍ غونډه لري.
چې لومړی ورخ کې پرنستون کې وینا ده ورپسې دی ملمنو درنو ملمنو خبرې دي په وکنی سره دی ملمنو د خبرو نه مخکې دی هویت مجلې معرفي ده او ورپسې دی ملمنو ویناوې دي او ورپسې کور ودانی او د اطلاعاتو رئیس وینا ده او ورپسې د اختتامیه دعا څخه وروسته د چای ترتیبات هم نیول شوي دي خبرې نه اوږدوم د پرانستون کې وینا دپاره د سیاحو معلوماتو ملي ادارې محترم رئیس ډاکټر صاحب فقیر محمد زیار صاحب ته بلنه ورکوم تر څو تشریف راوړي او خپله پرانستون کې وینا واوري. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين أما بعد دلورز دكرو وزارت علمي مرستيال محترم دكتور لطف الله خير قاسب دملي راديو تلفزيون عمومي رئيس مولي صاحب أحمد الله وسيك صاحب أو د امارت اسلامی مرستیال ویاند محترم بلال کریمی صاحب د اطلاعات و فرهنگ وزارت پر رسنیو د چار رئیس محترم مولوی صاحب عبدالحق حماد صاحب د بختر اطلاعاتی آژانس رئیس محترم مولوی صاحب ضیاء الحق حکمل صاحب د ادارې رئیس صاحبانو او د غونډو ګډونوالو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د هر څه د مخه په سر کې درنو میلمنو ته خر اغلاس وایم دا چې نن ورځ د هویت مجلې د لومړی چاپ او مخکتنې په مناسبت راټول شوی په همدې پار د اطلاعاتو عامه اړیکو ریاست له همکارانو لیکوال پلاوی غړو او شامل همکارانو څخه مننه کوم او د دې مجلې د تاسیس او لومړي چاپ مبارکي وایم او د لا پیاوړتیا هیله کوم. لکه څرنګه چې خبر یاست د اطلاع د احصایې او معلوماتو ملي اداره د احصایوي ارقامو او معلوماتو د نشر رسمي او معتبره مرجع ده چې په همدې اساس شاوخوا شپته عنوانه بیلابیلې نشریې لري لکن د هویت مجله نه یوازې دا چې په دې کې به د احصایي اهم معلومات خپریږي بلکې تخصصي او مسلکي مقالې او په یوه روبه کې د دې ادارې د مهمو لاسته راوړنو خبرونه راپورونه هم نشر کیږي. دا چې په دې اداره کې مختلف فعالیتونه طی مراحل کیږي او د ټولو رسېبانو نه او د ټولو په هر برخه کې د ټولو مسلمانانو نه غوښتنه کوم چې د هویت مجلې د لا پیاوړتیا لپاره د اطلاعاتو عامه اړیکو ریاست سره همغږي او لازمه همکاري وکړي او په خپلو مسلکي مقالو راپورونو خبرونو او فعالیتونو دغو مجلې ته ملاتړ وکړي او لا پیاوړتیا وکړي. لکه څنګه چې مخکې مو یادونه وکړه د احصایې او معلوماتو ملي اداره د هیواد په کچه د احصایي معلوماتو او ارقامو د نشر یوه معتبره او رسمي مرجع ده نو باید چې فعالیتونه ارقام او معلومات مو هم باید ډېر دقیق وي. یو ځل بیا په همدې اساس له ټولو همکارانو څخه هیله کوم چې په خپلو کارونو کې د اخلاص او د دقت مظاهره وکړي. د احصایې او معلوماتو ملي ادارې د سخت احوال نفوس معاینیت تر چتر لاندې د الکترونیکي تذکرو د ویش لړۍ ډېره په چټکۍ روانه ده. شاوخوا په ټول ملک کې 9 فعال مرکزونه لرو او تر دې دمه تقریبا 9.2 میلیونه تذکرې الکترونیکی تذکرې ویشل شوي دي. زموږ کوشش دی چې په ولایتونو کې ولسوالۍ ته د خپل مراکز وغځوو او هر ولایت کې مونږ یو سیار ټیم د جوړولو تابعه هم کړې ده
چې د ضرورت په وخت کې لر پرتو سیمو ته لاړ شي او خلکو ته د سهولت لپاره هلته د دوی نومونه ثبت کړي او تذکرې ورته وشي. موږ هم په پام کې لرو چې کمه وکولی شوه د کارتونو د کمبخت سره مخامخ نه شو، نو په نږدې ګاونډي هېوادونو کې هم د الکترونیکي تذکرې د ویش لړۍ شروع کړو. او د احصایې او معلوماتو یو بل اهم معینیت د احصایي معینیت ده چې هغوی هم ډېرې مهمې برنامې تر لاس لاندې لري او ډېرې مهمې سروګانې د هغې د جملې نه د نیکس سکس سروې چې اوس د هغې کارونه تقریبا 15% خلاص شوي دي او ډېر زر به انشاءالله هغه معلومات او راپورونه ستاسو سره دنیا سره شریک. میک سروي د خپل نویت له مخې ډېره اهمه ده. په دې کې ډېر اهم معلومات اړین معلومات دي د ماشوم او د مور د صحت او د ماشوم د تازیې او نور اړین معلومات دي چې هغه به انشاءالله د هغې نه به ډېرې لاسته راوړنې موږ ولرو. او موږ هم انشاءالله د نورو سروې چې هغه د سر د عاید سروې ده په هغې باندې هم کار روان ده. که د یونیسف سره توافق ته ورسېدو یو ان ډي پي سره سوري نو دا هم په پلان کې لرو. او د صحت یوه بله سروې ده چې هغه هم ډېره مهمه ده، هغه هم په مخ کې موږ لرو. د احصایي معلوماتو ملي اداره خپل کارونو کې د سهولت او تجدید د راوستلو لپاره پوره هڅه کوي. موږ په آینده کې پلان لرو کم وکولی شوه چې د هیواد په سطحه یو شفاف ترین نفوس شماري وکړو چې دا یو ډېر حیاتي عمل ده او دې ته سخت ضرورت ده. او هم موږ انشاءالله نوي کال کې د آسان خدمت پروژه لانچ کوو چې هغه هم په ولایتونو کې په مرکز کې به لکه څنګه چې د نام نه ښکاري آسان خدمت د یوه چا تر لاندې اړین خدمات ټول عرضه کول دي، د برقي تذکیرې، د پاسپورټ، تولد کارډ او کنسولي خدمات په هغه کې شامل دي. په پای کې زوم ډېر وخت نه نیسم، نور مېلمانه مشران دلته موجود دي. یو ځل بیا د هویت مجلې د همکارانو لیکوال پلاوي چې ډېر زحمت ایستلی دی او د راغلو درنو مېلمانو څخه مننه کوم او کورودنی ورته وایم. الله جل جلاله دې ستاسو ټولو ته په دې زحمتونو او تکلیفونو چې تاسو ایستلي دي الله دې بشپړه بدله درکړي. آمین. واقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. د احصایي او معلوماتو ملي ادارې د عمومي رئیس ډاکټر صاحب فقیر محمد زیار له هر اړخیزې پرانیستونکې وینا څخه مننه. د اجنډا سره سم د پروګرام دوهمې برخې ته ځو او د همکارانو د کور ودانې دا مسؤلیت هم ما ته راسپارلی چې د مجلې مخکتنه او معرفي ده. نو هیله ده تخنیکي همکاران هویت مجله چې د لومړي ځل لپاره د احصایي او معلوماتو ملي ادارې په چوکاټ کې د اطلاعاتو او عامه اړیکو ریاست له لورې د رامنځته کېدو فکر رامنځته شو او د ډاکټر صاحب له تایید او ملاتړ وروسته عملي چارې پیل شوې او لیکوال پلاوی ورته وټاکل شو او د همکارانو د نه ستړی کېدونکو هلو ځلو وروسته لومړنۍ ګڼه ستاسو په لاسونو کې ده. ټول ته دې بیا هم مبارک وي. تبریک تان بشه. دې مجلې ته ولې هویت نوم ورکړل شوی دی؟ دا چې لکه څنګه چې ډاکټر صاحب مهرباني وکړه د احصایي معلوماتو ملي اداره د په هیواد کې او د هیواد بهر د افغانانو د هویت د تثبیت یوازینۍ مرجع ده او همدارنګه د هیواد په کچه له اقتصادي پلوه رسمي او کره او معتبر ارقام خبروي چې دا له اقتصادي پلوه د هیواد هویت ورسره تړلی دی. په همدې اساس دا مجله د احصایي معلوماتو ملي ادارې په چوکاټ کې رامنځته شوې ده او نوم هم په همدې اساس هویت ورکړل شوی دی. لکه څنګه چې پوهیږو ټول د هر فعالیت لپاره موخې مهمې، هر څه چې ترسره کېږي موخې
هغه کې باید مشخص وي او د هویت مجلې موخې هم په یوه روبه کې د یادونې وړ ده چې دا مجله به روبوار شکل باندې نشریږي او په یوه روبه کې به د سیو معلوماتو ملي ادارې د کړنو او فعالیتونو راپورونه او خبرونه په دې کې نشریږي او همدارنګه د ادارې لخوا د وړاندې کیدونکو خدمتونو په تړاو به عامه پوهاوی هیوادوالو ته وړاندې کیږي او درېیمه موخه په اداره کې د شته ظرفیتونو د غوړوي لپاره او د هغوی د مسلکي او تخصصي مقالو د نشر لپاره زمینه برابرول د هویت مجلې له مهمو موخو ګڼل کیږي. هویت مجلې مشخصات څه دي؟ هویت مجله په لوړ کیفیت لکه څنګه چې تاسو شاید په شپیتو پاڼو کې په دریو ژبو باندې پښتو دري او انګلیسي باندې په بېلابېلو برخو کې مطالب لري او جالبه خبره پکې دا ده چې هویت مجله دوه بڼې لري چې یوه یې چاپي بڼه ده چې ستاسو په لاسونو کې ده او دوهمه یې بیا الکترونیکي بڼه ده. لکه څنګه چې خبر یاست د اسلامي امارت د پالیسۍ سره سم د زیرو خو عکسونو خپرول په چاپي نشراتو کې منع دي. په همدې اساس باندې چاپي بڼه جدا ده چې په هغې کې زیرو خو عکسونه نشته او په الکترونیکي برخه کې چې زموږ په ویبسایټ کې خپره شوې ده هلته عکسونه سره شته او په راتلونکو سلایډونو کې به دا په تصویرونو کې په وضاحت سره انشاءالله وګورو. ورپسې پاڼه کې د معمول سره سم د امتیاز خاوند د سیو معلوماتو ملي اداره ده او مسؤول مدیر زموږ تکړه همکار عبدالصمد نظري صاحب ده او ورپسې د لیکوال پلاوي د غړو نومونه خبریال ایډیټور او نورو همکارانو نومونه لیکل شوي دي او د اړیکو دپاره برېښنالیک او شمیرې شتون لري که چا سره پیشنهادونه یا نیوکې وي انشاءالله د یادو لارو څخه کولی شي خپل وړاندیزونه پیشنهادونه زموږ سره شریک وي او یا مو غوښتل چې باارزښته مقالې ستاسو په هویت مجله کې خپرې شي نو له دغو لارو کولی شي زموږ سره انشاءالله اړیکه ونیسي. د هویت مجلې برخو ته راځو. هویت مجله په ټوله کې په شپږو لویو برخو وویشو چې لومړۍ برخه کې پرانیستونکې برخه یا افتتاحي برخه ده چې په هغې کې سرمقاله د ډاکټر صاحب د مبارکۍ پیغام او د ادارې لنډه معرفي ده چې په هغې کې د ادارې تشکیل تاریخي بکګراوند او وړاندې کیدونکو خدمتونو په تړاو باندې هر اړخیز معلومات شتون لري. دویمه برخه د راپورونو برخه ده چې په دې برخه کې لکه څنګه مو چې موخه کې یادونه وکړه په یوه روبه کې د سیو معلوماتو ملي ادارې کړنې او لاسته راوړنې په دې کې تشریح کیږي. دا کړنې یوازې د مرکز نه دي په ولایتونو کې او مرکز کې ټولې د یوې روبې کړنې او لاسته راوړنې په دې برخه کې ځای په ځای شوي دي او خبرونه یې نشر شوي دي. د نمونې په شکل باندې څو دوه موضوع ته اشاره کوو. بدخشان پامیر سیمه چې دا یو لرې پرته سیمه ده واخان ولسوالۍ مربوط او دا د ژوند د لومړنیو امکاناتو څخه بې برخې خلک هلته ژوند کوي او تل همیشه د حاکمو نظامونو له پامه غورځېدلې سیمې دي تر ډېره. خو د ډاکټر صاحب په مستقیم هدایت او د بدخشان ولایت د والي صاحب په ملاتړ سره د بدخشان ولایت د سیو معلوماتو رئیس یا د سیمې ته سفر کړی و د یو مسلکي او تخنیکي ټیم سره او پامیري هیوادوالو ته یې نږدې شپږ سوه طبیعت تذکیرې ویشلې وې چې زموږ دا خبر په ملي او نړیوال رسنیو کې ډېر ښه انعکاس درلود او دا د اخلاص ډکو خدمتونو بېلګه یاده شوې. درېیمه برخه انفوګرافیکونه دي. لکه څنګه چې ډاکټر صاحب هم یادونه وکړه د سیو معلوماتو ملي اداره په هیواد کې د کره او معتبرو رسمي ارقامو د خپرولو یوازنۍ مرجع ده او موږ تل هڅه کوو چې د هیواد په کچه رسمي ارقام په بېلابېلو وختونو کې خپاره کړو. د یادونې وړ ده چې په دې برخه کې هم اقتصادي ارقام خپر شوي دي او د سیو معلوماتو ملي اداره د شپېتو عنوان نشریو په ترڅ کې د ارقامو د خپرولو نشریې لري او دغه نمونې دي دلته هم اپډیټ او تازه ارقام خپر شوي دي. څلورمه برخه مقالې دي چې په دې کې هم باارزښته او مسلکي دینی او تخصصي مقالې راغلي دي او هر یوه یې په وار وار د لوستلو باندې ارزي. ستاسو ټولو څخه هیله کوي چې دې څخه
دی معلوماتو دی لا لوړولو لپاره استفاده وکړي. او دی څلورم برخ په دوام سره دی کلیو د تثبیت ملي سروې په هکله باندې د نمونې په شکل باندې دا مقاله راغلې ده چې دا سروې هم د سوی معلومات ملي ادارې په پام کې ده چې دغه سروې ترسره شي، ځکه د اسلامي امارت د کابینې پرېکړه ده چې دغه ارزښتمنه سروې ترسره شي او د دې لومړني کارونه پیل شوي دي. انشاءالله دا به هم په پلان کې دا ترسره شي. پنځمه برخه د شعر او ادب ده، د دې لپاره چې زموږ مخاطبین د شعر او ادب څخه هم مستفید وي. په دې برخه کې مو لنډ شعرونه د کاروان صاحب، د درویش تورانی صاحب او د حافظ صاحب او د گنجوی صاحب شعرونه راوستي. او شپږمه وروستۍ برخه چې ده د عیسایوي کلنۍ معرفي ده، او دا معرفي په انګلیسي ژبه باندې شوې ده. لکه څنګه مو چې مخکې یادونه وکړه، د عیسایي معلوماتو ملي اداره د ارقام د خپرولو لپاره شپېته عنوانه نشریه لري چې تر ټولو مهمه یې عیسایوي کلنۍ ده، چې په دې مجله کلنۍ معرفي شوې ده او تازه د ارقامو لنډه معرفي هم دلته راغلې. او لکه څنګه مو چې لیدلې دي، د مجلې اخري وروستۍ پوښتې ده چې په دې باندې هم د عیسایي معلوماتو ملي ادارې د اطلاعاتو امریکو د رئیس ښاغلي عصمت صاحب پیغام دی چې په دې کې هم د راتلونکو ګڼو د خپرولو او ترتیب ژمنه شوې ده. انشاءالله الله دې ټولو ته توفیق ورکړي. مننه. د دې لپاره چې خستګي مو رفع شي، په دې مجله کې د کاروان صاحب د شعر دوه درې بیته تاسو ته لولم. کاروان صاحب وایي: د سپوږمۍ شپه ده دعاګانې د باران کومه، د سپوږمۍ شپه ده دعاګانې د باران کومه، او په یوه اغزن سړي د سره ګلاب ګمان کومه. د لاس تڼاکې کرامات هم کړي خوند به وکړي، د لاس تڼاکې کرامات هم کړي خوند به وکړي، پر څانګ څانګه یې غوټۍ د اطمینان کومه. بیا هم د ټولو څخه مننه. د توجه څخه مو انتظار مو نه اوږدومه. د اجنډا سره سم د پروګرام درېیم برخې ته ځو، د درنو میلمنو ویناو ته. د پروګرام په دې برخه کې د لوړو زده کړو وزارت د علمي مرستیال دکتور لطف الله خیرخوا صاحب څخه هیله کوم تر څو تشریف راوړي او خپله وینا واوروي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم. إحسائي ملي داري قدر من رئيس إسلامي إمارات مرستیال وایان صاحب، د ملي رادیو تلویزیون رئیس صاحب محترم حماد صاحب، حکمل صاحب، ټولو درنو حاضرینو، ټولو ته په درنښت او احترام او د ټولو په اجازه، لومړی خو د دې ښې مجلې د تاسیس او د نشر مبارکي تاسې ټولو ته وایم. او الله تعالی دې وکړي چې دا مجله په خپل وار د خپل وخت سره سمه په ښو مطالبو بیا بیا نشر شي. په ځانګړي ډول هغه تخنیکي ملګرو ته ځانګړې مبارکي وایم چې د دوی په ځانګړي زیار باندې دا کار ممکن شوی دی. او نن دا د موږ او تاسې مخکتنې مجلس کې حاضر یو. ما ته ډېره جالبه وه هغه د دې مجلې نوم دی، هویت. مجله خو په ټوله کې د ډیزاین له اړخه، د کاغذ له اړخه، د املا او ادبیاتو له اړخه ډیره خوندوره ده. او هیله م هم دا ده چې په همدغه کیفیت باندې پاتې شي او د محتوا له اړخه په راتلونکي کې نوره هم غني شي. په مجله کې د هویت په اړه یوه لیکنه هم شته چې د انسان پام ډیرو مسایلو ته ور اړوي. او دا د هویت مسله یو له هغو مسائل نشمیرل کیږي چې د بشریت مسیر ورپورې تړلی دی، برخلیک چې موږ او تاسې ورته وایو په پښتو کې. که په دې هویت په نوعیتونو کې مشکل پیښ شي په خپلو مختلفو ابعادو کې، نو بشر د پاڼ په غاړه ولاړ دی او ورکېدونکی دی.
دا ډیره دقیقه او عمیقه او د یو اړخه ډیره خطرناکه مسله ده، سخت پام غواړي. د غایت چې ما درته ولوستو دا په دې مقاله کې شته، او په دې مقاله کې د هویت د ډولونو هغه عناوین هم شته چې هویت په څو ډوله دی، هغه یې ذکر کړي. خو طبعا شاید په دې باندې بحث به وروسته راځي، خو دا چې زه هغه کوم فکر ما سره دی په دغه ځای کې شریکول غواړم. له نیکمرغه زموږ د اطلاعات و کلتور وزارت ملګري شته، او د احصایې ملګري خدای دې حاضر دي، او کاشکې دلته د معارف وزارت هم څوک وی، او د اړوند نورو وزارتونو چې هغه ښوونه کوي یا په بیدارۍ کې رول لري، او په دې اړه د دې نه پرته په خصوصي ډول دا مسله مطرح شي او بحث ورباندې وشي په ټولو ابعادو کې په دقیق ډول، او دا موضوع معالجه شي. قدرمنو ملګرو، ډېره واضحه خبره ده. یوالې خو بشر داسې اندازې ته ورسېده چې ځان یې د ډېر غرور له امله د انسانیت له کچې ډېر پورته وی، د دین نه منکر شو، د الله تعالی د وجود او د هغه د احکامو نه منکر شو، وویلې چې انسان ته انسانیت کفایت کوي. معنا دا ده چې انسان پخپله د ځان خدای دی، او ځان ته باید پخپله احکام صادر کړي. همدا وجه ده چې اوس په نړۍ کې نه انسان چې څه غواړي په هغې کارونو باندې انسان بوخت دی. اوس انسان دغې حتی په دې خپله خدایۍ کې رسېدلی دی چې نږدې دی چې ځان بیخي دي هغه په لوېدو کې، یعنی یو طرف ته دې ته متوجه دی د خپلې ډېرې کمزورۍ سره چې ځان دې العیاذ بالله د پروردګار نه پورته بوځي، خو بېرته بیا دومره کمزوری دی، لویږي لویږي تر دې حده پورې رسېږي چې داسې پدیدې یا ښکارندې په نړۍ او په بشر کې پیدا شوي دي چې ځان دې انسانیت د حد نه په هغه لوېدو کې وباسي. مثلا موږ او تاسې لولو هم لیدلی دي، بیا بیا هم لیدلی دي، شاید د ډېرو ملګرو ورپام شوی هم وي. ځینې انسانان په نړۍ کې شته دي، هغه کوشش کوي چې ځان د انسانیت نه وباسي، ځان العیاذ بالله شیطان ثابت. یو څوک سرجری کوي او کوشش کوي د خپل شکل بدلوي، او بیا بیا هغه عملیات کوي او جراحي کوي چې دایما شکل انسان ته ورته شي، او دی ولې غواړي چې شیطان شي؟ دا د خپل هویت نه خبره ده. په لومړي کې چا الله تعالی فرمایي یا یوه الناس، ای انسانانو، دی په ځان نه دی پوه چې زه انسان یم، او د انسانیت د دایرې نه پورته وتل هم ماته ممکن نه دي، او ښکته ته چې اوزم هم زه د بشریت نه وزم، او دا خپل ټول بنی انسانان چې دی هغه د ژوند نه وباسم. ډېر داسې خلک شته دی چې هغه بیا په دا خپله نه وه کې شکمن دی، وایي چې زما خو دا شکل دې نر دی، خو احساسات مې د ښځې، بیا نو دا غواړي چې دا خپل هغه بدل کړي، جنس بدل کړي، وایي نه زه ښځه یم. او عجیبه دا ده چې په ښځو کې داسې څوک پیدا نه شو چې ووایي چې ولا زه خو یم ښځه، خو احساسات مې دې نر دي، او هغه کوشش وکړي ځان نر کړي. هر ځای کې چې موږ ګورو چې جنسیت بدلوي، د خپل نوعیت بدلوي، نر راپاڅېږي ځان ښځه کوي، یعنی سړی حیرانېږي. دا مسله ټوله دغې هویت پورې تړلې. انسان باید دا هیر نه کړي چې زه انسان یم. که انسان نه ځان هیر شي، دا یا دومره پورته خیز کوي چې ځان د خدای تر حد رسوي، او یا دومره ښکته ځان غورځوي چې بیا یا وایي چې شیطان یم، یا وایي چې زه خو نر نه یم، زه ښځه یم، او زه ښځه نه یم، زه نر یم، او زما قواره داسې ده، او په اصلیت کې داسې. دا ټول هغه مظاهر دي چې د انسانیت نه خپل د انسانانو نه د خپل هویت هیر. یا مثلا موږ و تاسې وینو یو سړی وي، وایي چې زه ونې سره واده کوم، په هغې باندې اخبارونه هم ډک وي، په هغې باندې راپورونه هم راځي. یا یوه ښځه وي، هغه وایي چې زه تمساح سره واده کوم، یا یو بل څاروی ښیي چې هغه سره واده کوم.
سړی ویریږي چې دا وضعیت کومې خواته روان دی او دې نه موږ به تاسې مستقیما متاثره کیږو. زه د محاصلې په دوران کې موږ فلسفه ویله، د فلسفې په مضمون کې ما ته د پراګماتیزم په اړه یو لس مخه صنفي بحث راکړی چې ته په دې باندې لیکل وکړه. لټېدمه ګرځېدم، یو ځای کې په مخه په عربي تعبیر راغی، ګولم په مخ فلسفه حماریه یا په پښتو په اصطلاح د خرطوب فلسفه. ما خدای دې خیر پېښېږي چې دا به څه دا باندې خلک راجمع شوي دي او په دې بحث کړی دی چې ژوند ډېر تریخ دی او سخت دی او چې څومره ته جدي اوسې د هغومره تا ته مشکلات. نو د دې مشکلاتو نه د وتو لاره څه ده؟ د دې لاره دا ده چې سړی په ځان دا فکر وکړي چې دا انسان نه دی، دا ګولم په مخ دا خر دی، بس دا باید خوشحاله اوسي. یدې دوهمه معنا دا ده، انسان خدای با مسؤلیته، با هدفه، با رسالته، دا باید د ځان د ژغورنې په خاطر، د بل انسان د ژغورنې په خاطر، د خپل انساني ټولنې د ژغورنې په خاطر په ځان ډېر مشکلات تیر کړي. چې دی مشکلات تیر نه کړي، انسان خو تباه کېږي، خو دا چې هغه د چا په نوم ځان بش کوي هغه ورسره تباه دی، ځکه دا هر څه چې ژوندي دي خو د انسان دپاره ژوندي دي. دا ځمکه او اسمانونه او دا کون او په دې کې دا شته موجودات، دا ټول د انسان دپاره دي. نو هویتي مسله دغه د شکلي معرفت نه وراخوا په نورو ډېرو ابعادو کې ډېره په ډېر عمق باندې مطرح ده او نظامونه دې ته کار کوي، فلسفي دې ته کار کوي چې انسان نه لاره ورکه کړي. او د هغې وجه دا ده چې د اوسني نړیوال نظام ګټه په دې کې ده چې انسان انسان پاتې نه شي. انسان د یو موجود په حیث باندې لکه نور موجودات چې دي په دې دنیا کې ژوند وکړي او نور دې فکر ونه کړي چې نظام څه ډول دی، خیر و شر څه ته وایي، حق او باطل څه ته وایي، معروف او منکر څه ته وایي، صلاح او فساد څه ته وایي، ارزښت څه ته وایي، انسان څه ته وایي، علم څه ته وایي، تاریخ څه ته وایي، کلتور څه ته وایي، د انسانانو ترمنځ هغه تواصل او ارتباط او تماسک دا څه ته وایي، کورنۍ څه ته وایي، مور څوک وي، پلار څوک وي، ورور څوک وي، خور څوک وي، ترور څوک وي، ماما څوک وي، قوم څوک وي، دا موضوع باید ورسره مطرح نه وي. ولې؟ په دې انسان باید په دې دنیا کې د قیامت ورځ وي او دی باید یو وارخطا ژوند وکړي او هغه پنځه کسان چې د واک په ګدۍ ناست دي او دا ټوله دنیا یې په د منګول کې نیولې ده او دغسې ورسره دا دنیا په منګول کې پاتې شي. دا مسله که څه هم په هغه شکلي بود کې د هویت مسله دې ادارې پورې مربوط ده، خو په آګاه کولو کې او په پوهاوي کې دا اداره ډېر رول لري. زموږ د اطلاعاتو کلتور په دې کې ډېر رول لري، زموږ د تعلیمي نهادونه په دې کې ډېر رول لري. ډېر به ښه شي چې د دغې ټولو زیدخلو ادارو ترمنځ په دغې مسلو ښه په هغه فکري بود کې، په هغه شالید کې، په فلسفوي بود کې بحثونه مطرح شي او د موږ ځوانه طبقه د دغې مسایلو نه آګاه شي. او الله تعالی دې وکړي چې په آینده کې د موږ دا مجله ښېګڼې ولري او ښې خپرونې ولري. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د ښاغلي خیرخوا صاحب له عالمانه وینا څخه نړۍ مننه. الله پاک دې په عمر او علم کې برکت واچوي. د غونډې دویم ویناوال د افغانستان اسلامي امارت مرستیال ویاند ښاغلی بلال کریم صاحب دی، تشریف دې راوړي او خپله وینا وکړي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وكل شيء احصيناه في امام مبين، صدق الله العلي العظيم. د ټول مشرانو په اجازه محترم د ملي د احصائیه د ملي ادارې او د معلومات ملي ادارې د محترم مشر ډاکټر صاحب فقیر محمد زیار او د عالي تحصیلاتو د علمي مرستیال محترم ډاکټر صاحب لطف الله خیرخوا او د ملي تلویزیون محترم لوی رئیس
مولوي سبق احمد الله وسيق او د اطلاعات او فرهنگ وزارت پرسنوی د سر در ریاست رئیس محترم مولوی سبق عبد الحق حماد او د باختر اجانس د رئیس محترم مولوی سبق ضیاء الحق حقمل صاحب او د ټولو سپینجرو مشرانو او هم په اجازه څو مختصر ټکو ته اشاره کوم. سواقعا هم د سړی توجه ور اوړي او د خوشحالۍ سبب ګرځي. کله چې اسلامي امارت د افغانستان فول کنترول په لاس کې اخلي او یو نظام تشکیلوي، له دې سره سم په یو اتوماتیک ډول باندې، په ډیر نورمال ډول باندې، د هیواد ټولې ادارې خدمات عرضه کوي او دا خدمات په ډیر معیاري او شفاف ډول باندې ترسره کوي. د نظام دغه عربه چرخېدل په داسې معیاري او شفاف او منظم ډول باندې څرخول، دا واقعاً یو تعهد او ژمنتیا ته اړتیا لري. کله چې اسلامي امارت له وخته د دې ادعا درلوده چې افغانستان یو ژمن او متعهد قشر و نسل ته او متعهد و بچانو ته اړتیا لري، د همدې لپاره اوسې د دوی نظام عربه په منظم او سالم ډول باندې وچرخېږي. زه دا څو میاشتې د احصایي او معلوماتو د ملي ادارې فعالیتونه څارم. واقعا هم ډېر د قدر وړ دي. دوی نه یوازې داسې د خپلې ادارې په محدوده کې کار کوي، بلکې دوی د نظام د ټولو اداراتو سره مرتبط خپل خدمات مخکې ته وړي. د بېلګې په ډول لکه څنګه چې دوی د احوالو د نفوس د ثبت په برخه کې، همدارنګه د زراعت په برخه کې، د ځنګلونو د سیمو د جغرافیوي تثبیت، همدارنګه د هیواد په ټولو ابعادو کې د دوی فعالیتونه جریان لري، دا په دې معنا ده چې د دوی له ټولو ادارو سره همکاري ادامه لري. کله چې د احصایې او معلوماتو ملي اداره په دغو برخو کې خپل فعالیتونه مخې ته وړي، دلته نو د هیواد هغه اړتیاوې، هغه ضرورتونه که هغه په د اقتصاد په برخه کې د پرمختګ، په سیمو کې د اقتصادي پروژو د افتتاح، او په مختلفو برخو کې د رشد او د اړتیاوو د نیازمندیو په نظر کې نیولو سره، دغه مسایل د ملي احصایې او معلوماتو ملي اداره و مختلفو اداراتو ته پیش کوي او هغه کار ترې اخلي او په دې برخه کې له هغوی سره همکاري رامنځته کیږي. بنان په دغه تناظر کې دغه اداره ډیر زیات اهمیت لري. کله چې دا اداره دومره زیات اهمیت او ارزښت لري، نو د دغه ارزښتونو، د دغو مهمو اقداماتو، د دغو فعالیتونو، د دغو مؤثرو فعالیتونو لپاره ثبت او د دې د لیکلو او په یو مجموعه کې د راټولولو ډیره سخته اړتیا ده. داسې اوس د هویت په نوم مجله تاسیس سوې او ایجاد سوې، دا واقعا هم یو شاهکار ده او یو لوی ابتکار ده او دا ډیر د ستایلو وړ ده، ځکه د دغو ټولو مهمو فعالیتونو او اقداماتو درجېدل په یوه مجموعه کې، په یو مختصره رساله کې، د مجلې په شکل، دا راتلونکو نسلونو ته پاتې کیږي او د هیواد موجوده نسل هغه څخه استفاده کوي، ځکه لکه څنګه چې ملګرو په دې رڼا واچوله چې د دې مختلف بخشونه دي، مختلف بعدونه یې دي چې تخصصي، مسلکي، علمي او د هیواد د معلوماتو په برخه کې معلومات پکې جمع کیږي، له دې څخه هم موجوده نسل استفاده کولای شي او په عین زمان کې دغه خدمتونه، دغه فعالیتونه راتلونکي ته پاتې کیږي. یو څه زیات پکې مهم دي، هغه دا دي په ټولو اداراتو کې د دوی د تکامل خواته د ګامونو د اخیستلو هغه عمده راز، هغه کلي، د بریالیتوب کلي په دې کې وي چې کارونه باید په شفاف، متعهد او عادلانه ډول باندې مخې ته ولاړ شي. د دغې ادارې دغه لاسته راوړنې د دې ښکارندویي کوي چې دوی خپل کارونه تر خپله واسه پورې په شفاف ډول باندې مخې ته وړي دي. د الکترونیکي ساحه کې له حکومتدارۍ سره مرسته، دا په هیواد کې د جرمونو او د ملي پروسو په ثبات او تامین کې ډیره زیاته مرسته کوي. کله چې
نظام کې په ملي پروسو کې الکترونیکی سیستم په فعال او معیاري ډول باندې تطبیق سي، دا ښکاره د هیواد په امنیت، په هیواد کې د اداري فساد، د اختلاس، د ټولو هغو جرمونو سي په اداراتو په وزارتونو کې رامنځته کیږي. د همدغه پروسې د دغو فعالیتونو د ښه معیاري او شفاف ډول ترسره کولو په نتیجه کې رامنځته کیږي. بنا ډیره زیاته مهمه ده، لکه څنګه چې دوی هم په همدغه مصمم دي چې خپله اداره لا هم شفافه، ګړندۍ او فعالیتونه په مؤثر او معیاري ډول باندې ټولنې ته وړاندې کړي، په دې کې لا نور هم ګامونه واخیستل سي او د پرمختګ لپاره زمینه پکې برابره سي. یو څه زه بل پکې اضافه کوم، د دغې هویت مجلې د تاسیس او ایجاد دا په ډاګه کوي چې اسلامي امارت د مطبوعاتو او د چاپ په برخه کې ژمنتیا او تعهد لري او په دې برخه کې متوجه ده. تاسو شاهدان یاست او په جریان کې یاست د اسلامي امارت بشپړ کنټرول مخکې، یعنې تر فتوحاتو مخکې، اسلامي امارت د فرهنګي کمیسیون په چوکاټ کې په 50 ژبو باندې مجلې درلودلې او په مختلفو برخو کې د کتابونو چاپ درلود، او دغه لړۍ له کلونو راهیسې جریان درلود. په عربي، اردو، فارسي، پښتو او په انګلیسي ژبو باندې نشرات درلودل. دا د اسلامي امارت په مطبوعاتي برخه کې هغه توجه ده چې اوس یو منظم حکومتي سیستم ته راغلی، دغه د رشد او د پراختیا او د پرمختګ لپاره هڅې روانې دي او اسلامي امارت حمایت کوي. یو ځل بیا دغه اقدام چې د هویت مجله تاسیس شوی او ایجاد شوی ده، دا یو نیک اقدام او ښه اقدام ګڼم، او دا ټولو ته ډاډ ورکوم چې اسلامي امارت د مطبوعاتو او د چاپ په برخه کې ډېره زیاته توجه لري، تر څو د اداراتو خدمات هم منسجم و منظم او خوندي سي، او په عین زمان کې زموږ لوستی قشر، زموږ هغه تحصیل یافته قشر چې علاقه لري له دغو مسایلو څخه استفاده وکړي. په پای کې له ټولو راغلو حاضرینو څخه ډېره زیاته مننه کوم، او په ځانګړې توګه د دغه هویت مجلې مبارکي ټولو ته وایم. الله پاک دې دغه اقدام او دا قدم نیکمرغه کړي او د لا بریالیتوبونو په هیله. له ښاغلي کریمي صاحب څخه مننه چې خپله وینا یې واوروله او د ادارې کړنې او لاسته راوړنې وستایلې. اوسمهال د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت پر رسنیو د څار محترم رئیس مولوي عبدالحق حماد صاحب ته بلنه ورکوم تر څو تشریف راوړي او ګډونوال ته خپله وینا واوري. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون، صدق الله العظيم. ببيل كي قدر من دكتور سيبتا أو ددت طول ما القروتا ددي خندوري او مفید مجلې د پیل او د چاپ مبارکي وایم. واقعا مجله چې ما مختصرا وکتله، دا چې لومړنۍ ګڼه وه، لیکن الحمدلله داسې څه پکې لیدل کېږي لکه دا مجله چې په لسګونو ځله مخکې چاپ شوې وي، او دې ملګرو په دې برخه کې ډېره زیاته تجربه ترلاسه کړې وي. دې مجلې اعلی صحافت، لوړ ادبیات او ګټور محتوا او خوندور ډیزاین په هر برخه کې، دا د دې څرګندونه کوي چې په دې اداره کې لوړ فرهنګي فکر موجود دی. او الحمدلله دا د قدرمند ډاکټر صاحب د مختصرې وینا څخه او بیا د ملګرو له ویناو څخه ښه جوتېږي. الله جل جلاله دې تاسو ته مزید توفیق درکړي چې دا مجله لا ډېره غني کړي او دوامداره کړي. دویم ورونو، د ثبت احوال نفوس یا د احصایی عموما یو دو اهداف غواړم تاسو ته بیان کړم. د دې ادارې لومړنی هدف د اسلام د 50 اساسي مقاصدو څخه د یو مقصد حفظ کول دي. اسلام په پیل کې په 50 مقاصدو باندې ټینګار کوي، چې یو ته حفظ النفس وایي، بل ته حفظ المال وای،
بل تا حفظ العزت واي وقار او عزت بل تا حفظ النسب واي يا نسل او بل تا حفظ عقل واي يعني بطولة اسلام لهر سنة وران دي دغو بينزو شيانو بحفظ كولو باني تنگار كوي او تاسو چې د اسلام حدود وګورئ چې کومې سزاګانې حدود ټاکل شوي دي هغه هغو خلکو ته ټاکل شوي دي چې دغه پنځه هویتونه یا پنځه مقاصد د شریعت دا ماتوي که شراب خوري نو عقل د عقل حفظ له منځه وړي هغه لپاره یوه سزا ده که انسان وژني نو د د انسان وجل یا د انسان د جسم د انسانیت او انسان لمن زوړل د لپاره خپل سزا ده که په یو پاک لمن میرمنی باندې ناحق تور لګوي د هغې عزت لمن زوړي هغې لپاره خپل سزا ده که د چا مال لمن زوړي غلا کوي د هغه لپاره خپل سزا ده او دغه راز نسب چې لمن زوړي د زنا په ذریعه سره د غیل لپاره خپل حدود الله جل جلاله ټاکلی دي نو په ټوله کې زه ویلی شم چې د دې ادارې یو اساسي هدف دا دی چې دغه نسب محفوظ شي چې څوک د چا زوی دی تر څو د خپل مور و پلار عزت او وقار وساتي د هغوی احترام وساتي د چا ورور دی تر څو د هغه احترام وساتي د چا پلار دی تر څو د هغه تربیه وکړي چاته په نسب کې نږدې دی یو اساسي هدف دا دی او دا د اسلام له اساسي ارکانو څخه په ډېره دی چې که خدای نخواسته دغه اصل له منځه ولاړ شي نو معنا دا ده لکه څنګه چې قدرمن ډاکټر صاحب اشاره درلودله خیرخوا صاحب د انسان هویت له منځه ځي او انسان بیا د انسانیت له دایرې څخه وځي د حیوانیت دایرې ته انسان چې د انسانیت په دایره کې محفوظ کړی دی هغه دغو پنځو لویو مقاصدو چې اساسي پکې د هویت د حفظ په برخه کې د نسب حفظ کول دي او دا ډېر اساسي کار دی الحمدلله دا کار په ډېر ښه شکل باندې لکه څنګه چې کریمي صاحب اشاره درلودله د اسلامي عمارت د نورو برخو د نورو اداراتو تر څنګ د احصایې او معلوماتو ملي ادارې دغه خپله دنده په ډېر صداقت سره او په ډېر شفاف ډول سره لکه څنګه چې په مجله کې تاسو وینئ کوم عواید چې دوی ترلاسه کړي په ډېر شفاف ډول یې ملت سره شریک کړي دي دغه خپل مسؤلیت ادا کړی دی الله جل جلاله دوی ته مزید توفیق ورکړي دویم هدف ورونو د هویت د ساتلو یا د حفظ کولو یو هدف دا یې په هیوادونو کې چې ملتونه یو له بل سره تړلي وساتي او د ملتونو ترمنځ اتفاق او یووالی رامنځته شي چې دا په اوس زمانه کې د افغانستان لپاره یو تر ټولو مهم هدف دی د افغانستان د ملت لپاره ګوري په نورو هیوادونو کې چې موږ او تاسو وګورو داسې هیوادونه دي چې په هغه کې مختلف مذهبونه وي مختلف دینونه وي څوک مسیحیت کې وي څوک په یهودیت وي څوک په بودایزم وي څوک سیکولر وي څوک څه شی وي مختلف ژبې وي هلته مختلف نژادونه وي مختلف شکلونه وي هلته لیکن هغوی خپل هویت د ملي ګټو د حفاظت په خاطر او د هیواد د پرمختګ په خاطر خپل هویت ساتلی ده افغانستان په نړۍ کې یوازینی هغه هیواد دی نږدې تقریبا نور هیوادونه هم شته خو یو له هغو د ګوتو په شمار هیوادونو څخه دی چې د دې خلکو د ټولو وګړو دین یو دی عقیده یوه ده حتی په فروعي مسایلو کې مذهب هم یو دی چې حنفي مسلک دی پاتې شول د ژبو تفاوت یا د نژاد تفاوت دا د دې لپاره نه دی چې موږ یو په بل باندې فوقیت احساس وکړو د دې مثال داسې دی لکه په یو باغ کې چې مختلف نوع ګلان وي دغه تنوع د ژبو تنوع د رنګونو د نژادونو دا ټولنې ته ښکلا ورکوي او د همدغه یو اساسي هدف چې د احصایې عمومي ملي ادارې لري د دغه د حفظ لپاره چې د ملت ترمنځ یووالی دی باید موږ تاسو ډېر کار وکړو الله جل جلاله فرمایي چې انما المؤمنون اخوه
بل زي كفرماي چي واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. مختلف آياتنا كي شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. تفرق ما بيدا كوي بل ذاك الله جل جلاله فرماي ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم وتاس جغري ما كوي نبيابا ناكام شي أو قوة أو برنبم لمنز ولا شي زما پیغام افغانان تداد يرونو كچير تغارو چې موږ د خپل هیواد په پښو ودرو او هغه ارمانونه چې درې څلوېښت کاله د هغو ارمانونو د تحقق په لاره کې میلیونونو انسانانو میلیونونو ځوانانو قرباني ورکړې دي دې ته تحقق ورکړو. یوازینۍ او اساسي لاره دا ده چې موږ یووالی او خپل اتفاق او اتحاد وساتو. د دې لپاره دوه درې ټکي دي ورونو چې موږ څنګه کولای شو چې یووالی وساتو. لمرانای ته کدا د ورونو چې د الله جل جلاله او د هغه د رسول اطاعت مونږ وکړو. ګوري کله چې نصاراو د الله اطاعت پریخود خدای پاک فرمایي کله چې نصاراو د الله او د هغه د رسول اطاعت پریخود خدای پاک په منځ کې تفریقه واچوله او سره ټوټي ټوټي کړل. ومن الذين قالوا انا نصارى اخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة. وهذا كسان چه نصارا دي أغوية نمونك تعهود أخيسته وچه تاسو بزماء وزماء دي رسول إطاعت كوي كوچه كلا أغوية پخبل برخي كي إطاعت ونكر مسئوليتي أدا نكر نو الله جل جلاله فرماي وي فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة. تر قیامت پورې مو د دوی په منځ کې بغض او عداوت او تفریقه او جنجالونه پیدا کړل. اساسي شی ورونو د اتفاق او د یووالي لپاره دا دی چې موږ د الله او د هغه د رسول او د الله او د رسول په قوانینو باندې منګولې ولګوو. له ځانه یې شروع کړو خپل فامیل ته ورونه اولادونه د ټولو تربیه او دوی د اسلام او د الله او د رسول د اطاعت سره منسلک کړو. دا یو شی ده. دویم دا ده چې که موږ غواړو چې یووالی وساتو د الله حکم ده د الله جل جلاله حکم ده موږ به د خپل امیر او د خپل مشر د خپل حاکم د خپل زعیم کامل اطاعت کوو. اطیعوا الله واطیعوا الرسول واولی الامر منکم دا هم د الله امر دی. تر څو چې دغه حکم موږ عملي نه کړو موږ کله هم یووالي ته نه رسیږو. تاسې وګورئ اگر قومونه چې هغوی د خپل زعامت سره تړلی پاتې شوی دي هیڅوک د هغوی په وړاندې نه دي کامیاب شوي چې هغوی ته شکست ورکړي. هیڅ اقتصادي بحران د هغوی اقتصاد له منځه نه ده وړی. هیڅ اجتماعي بحران هغوی نه دي ویشلي ځکه هغوی د خپل زعیم او د خپل مشر سره تړلی پاتې شوي. که موږ غواړو چې افغانستان د دې روان وضعیت څخه او د دې تیرو درې څلوېښت کلنو ناخوالو څخه راوباسو یو باثبات افغانستان یو سوکال افغانستان یو خوشحال افغانستان ولرو دویم اساسي ټکی دا د ورونو چې موږ به د خپل امیر او د حاکم نظام د مشرانو کامل او کامل اطاعت کوو. ورونو تر څو پورې چې ولس او عام خلک د مسؤولینو سره د حاکم نظام سره همکار پاتې نشي چې فرشتې هم حاکم شي ورونو نظام نه جوړیږي. چې فرشتې هم حاکم شي نظام نه جوړیږي تر څو چې ولس همکاري ونه کړي. معنا دا چې په دې برخه کې تر ټولو اساسي ټکی د ولس اطاعت ته د خپل عمراو څخه دا دویم. دریم ټکی دا ده چې موږ په هره برخه کې چې زموږ د جامعې زموږ د ټولنې یو قشر متضرر کیږي دا بل قشر دا فکر نه کوي چې زما مسؤلیت دا نه دی زما مسؤلیت دا دی چې فقط ځان او خپل اولادونه ماره کړمه. نه باید همکاري وشي. د مسلمان یو په بل باندې حق دی. شپږ حقونه دي. یو دا دی چې کله هغه مغموم شي همکاري به ورسره کوي. یو نیکه خبره به ورسره کوي. چې کله فقیر شي لاسنیوی به یې کوي. متاسفانه موږ چې دغه درې څلوېښت کاله بالخصوص دا یو شل کاله چې د امریکا اشغال لاندې موږ د بدبختیو ښکار وو یو اساسي علت دا و اساسي علت چې په یو کور کې به لس قسمه خواړه پخېدل او په څنګ کې په بل کور کې به د سهار او بیګا وچه ډوډۍ نه پیدا کېدله.
ترسو پوری چی منگ یو بل تا لاس وار نکڑو یو بل سارا غم پا غمرازی کی پا فقر او پا مشکلاتو کی لاسی و نکڑو بحرانیان منگ نپالی ورنو بحرانیانو مرستیز منگ هواد نرارغوی ترسو چی پخپلی و نرغو دا دریم اساسی تکی او چلورم اساسی تکی ورنو اگه دی علماء و مسئولیت تا پا دی برخ کی علماء باید ولستا دا فکر وار کری چی زمونگا عبادی زمونگا سوکالی دا پا اتفاق و اتحاد کی نغخته دا او پا دی برخی که علماء باید دا کارو کری زکا پا دی دگر کی چلویخ کالا بد تخم کرل سوی دی قومیت و دی تعصب و دی نجاد و دی سمتون و دی جب و خطرناک تخمونه شندل سوی دی او دا تخمونه با علماء لمن زوری پوهان با دی پوهانتونون و استادان نور قومی مشاران دا با لمن زوری او پام دی طریقه با منگو تاسی سو کالی ترسیگو الله جل جلاله دی دا غناست دی خپل رضا او دی افغانستان دی پرمختک سبب وګرځوي په پای کې بیا هم قدرمن ډاکټر صاحب ته او دغه ټول ملګرو ته د دې هویت مجلې مبارکي وایم او دعا کوم چې الله جل جلاله دې ملګرو ته توفیق ورکړي چې دغه سلسلې ته دوام ورکړي او د دې باعث شي چې نورې ادارې له دوی څخه په تقلید باندې همدا ډول خوندوري علمي او قوي مجلې رامنځته کړي. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. جزاك الله خيرا د ښاغلي حمد صاحب له عالمانه او هر اړخیزو ویناو څخه مننه. الله پاک دې موږ افغانانو ته د یووالي او اتحاد او اتفاق توفیق راکړي. د غونډې په دې برخه کې د سیو معلومات ملي ادارې د اطلاعاتو او عامه اړیکو رئیس ښاغلي ایاز الله عصمت صاحب څخه هیله کیږي چې تشریف راوړي او خپله وینا واوري. ښاغلی عصمت صاحب، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. د احصایي معلوماتو ملي ادارې عمومي رئیس محترم ډاکټر پکینو زیار، د افغانستان ملي راډیو ټلویزیون رئیس محترم محمد الله وسیق صاحب، د افغانستان اسلامي امارت مرستیال ویان محترم بلال کریمی صاحب، د اطلاعاتو فرهنګ وزارت د رسنۍ پرسار رئیس محترم عبدالحق حماد صاحب، د بختر اجانس رئیس محترم ضیاءالحق اکمل صاحب، د ادارې درنو ګډونوالو السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ. دا چې ښاغلی رئیس صاحب او نورو درنو میلمنو په خپل وار سره د مجلې او د ارزښت په اړه هر اړخیزې خبرې وکړې، زه نه غواړم چې نوره توضیحات په دې اړوند ورکړم. یوازې د یادونه کوم چې د اطلاعاتو او اړیکو ریاست د ادارې فعالیتونو لاسته راوړنو او لاخه انعکاس په موخه د هویت مجله تاسیس کړه چې په هر درې میاشتو کې به یو ځل چاپیږي. چې دې مجلې تر څنګ به پکې بېلابېلې احصایوي، ټولنیزې، دینی او نور بېلابېلې برخې معلومات به پکې نشریږي. زه د هویت مجلې ټول ټیم په استازیتوب د احصایي معلوماتو ملي ادارې له رئیس ډاکټر صاحب فقیر محمد زیار څخه مننه کوم چې دې مجلې تاسیس کړې موږ وهڅولو او د ده په هڅو دا چاپ زمینه برابره شوه. دې تر څنګ د هویت مجلې ټول ټیم څخه مننه کوم چې د پیل مهم لومړی ګامونه یې واخیستل، ځکه چې د هر مجلې پیل یو څه ستونزمن وي. همدارنګه د ټولو درنو میلمنو غونډې ګډونوالو څخه هم نړۍ مننه کوم چې موږ غونډې ته یې لا خپله وربخله. په پای کې زه د اطلاعاتو او اړیکو رئیس په توګه او د مجلې ټول ټیم ژمن یو چې د افغانستان اسلامي امارت په اصولو په رڼا کې د مجلې نورې ګڼې هم تر تاسو لسونو ورسو. مننه، السلام علیکم. د ښاغلي عصمت صاحب څخه نړۍ مننه. کورې ودان پروګرام نور نه اوږدوو. د پروګرام د اختتامیه دعا لپاره د دعوت ارشاد ریاست غړي مولوي علي محمد ذاکر صاحب ته بلنه ورکوم تر څو نننی پروګرام اختتامیه دعا سره پای ته ورسي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. درنو عزتمندو، الله مداراته قبول او منظور وګرځوه. د دې په خاطر باندې چې موږ خپل مسؤلیت ادا کړی وي، د ټول حاضر مجلس او د وسیق صاحب په اجازه سره، ځکه د موږ سابقانه ملګری ده، غواړم 15 منټه وخت راکړي. الله کریم جل جلاله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي، فلا تطیع الکافرین وجاهدهم به جهادا کبیرا. صدق الله العظیم.
د افغانستان جغرافیه، د افغانستان نفوس، د افغانستان کې حاکم نظام لله الحمد ډېر په کثیر تعداد سره نفوس لري. که وګورو د مدینه طیبې او د مکې مکرمې زندګي د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته، نو ډېر محدود صحابه کرام کفارو څه پیشنهادات پیش کړل رسول الله علیه الصلاه والسلام ته. الله رب العزت ورته ویلې چې ګوره، فلا تطع الکافرین، د کفارو طاعت نه کوي، وجاهدهم، د کافرانو سره جهاد وکړي، بهې په دې قرآن اعظم الشان سره کبیره لوی جهاد وکړي. جهاد عزتمند دوه قسمه ده. موږ او تاسو ملګري که مخکې اول خو په اعتبار دی لغوي معنا سره اکثر څه څومره مسلمانان دي ټول مجاهدین دي، الله دې مجاهد وساتي. دویم نمبر کې عزتمندو، که کوم ملګري دا شل کاله یا اتلس کاله یا یوویس کاله مبارزه وکړله، او داسې ملګري هم شته چې اوس په جهاد باندې شروع کړې ده. رسول الله علیه الصلاة والسلام مدینه منورې ته له غزوې نه راغی، زما خبرو ته لږ متوجه سي. نبی علیه الصلاة والسلام راغی، صحابه ته یې مخ راواړ، ورته ویلې راجعنا من الجهاد الاصغر الى الجهاد الاكبر، موږ له وړکې جهاد اصغر نه راوګرځېدو لوی جهاد ته راغلو. لوی جهاد عزتمندو، جهاد بالنفس، جهاد بالمال، جهاد دې ته وایي چې د الله د دین دپاره، د مسلمان امت د ترقي او د ترفیع دپاره که مالی کوشش وي جهاد ده، که علمي کوشش وي جهاد ده، که استعدادونه په کار اچول وي جهاد ده، او که لیاقتونه یو بل سره مشوره کول وي جهاد ده. موږ او تاسو الحمدلله ټول مجاهدین یو. په هر لحاظ سره مسلمان امت باید غني سي. امام غزالي رحمه الله څه وایي؟ وایي مسلمان امت په هر پاش کې خپل متخصص ولري. نو عزتمندو، موږ او تاسو مجاهدین یاستو، یو دا جهاد په قلم باندې هم جهاد ده، بالسنان هم جهاد ده، بالنفس هم جهاد ده، بالمال هم جهاد ده، او دا لیاقتونه، قابلیتونه، صلاحیتونه په کار اچول دا هم جهاد دي. نو عزتمندو، الله کریم جل جلاله دي د موږ او تاسو دغه کړي جهادونه قبول او مقبول وګرځوي. الله جل جلاله دي د موږ او تاسو دا جدوجهد قبول کړي. عزتمندو، الله رب العزت بل ځای کې فرمایي والذین جاهدوا فینا، اغه خلق چې د مونږ په لاره کې د مونږ د لقاء د رضا لپاره، حصول لپاره کوشش کوي، لنهدینهم سبلنا، د شرق او غرب کافر دی بالکل مطمئن اوسېږي چې د مونږ او تاسو رب العالمین وعده کړی، الله وایي لنهدینهم سبلنا، مونږ به خپلې لارې د نصرت او د امداد ورته وښیو. نو په دې به خفه کېږو نه، د یو بڼ ګلونه یو. الله جل جلاله دي د کوربنو او د میرمنو دا ټول راتګ او دا کوششونه او سعی قبول کړي. الله دې مزید موږ او تاسو توفیق را نصیب کړي. په رسول اقدس صلی الله علیه وسلم مبارک باندې په شوق سره درود شریف وایي، دعا به کوو. اللهم صل علی سیدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا عفو يا كريم. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تبارك ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها، واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اله العالمين، خدای دې موږ دې امارت اسلامي الله حاکم سو، رب العالمين ته دایم وګرځي. رب العالمين، خدای په ټوله کره زمين کې بل مثال دې سي اسلامي نظام نسته، الله جل جلاله ته مداومت ورته نصیب کړي. الله دې موږ مشران، امیران، مامورین په کتاب الله، سنت رسول باندې متفق او متحد ولري. الله پروردګار، خدای موږ ته استقامت په دین باندې راکړي. دې موږ دغه ادارې ته خصوصي دعا وکړي. الله مزید ټولو کارمندانو ته رب العالمین ترقي نصیب کړي، الله ترفیم نصیب کړي، الله دې مقبول خدمت توفیق را نصیب کړي. راغلیو کسانو ته دې خدای په هر قدم اجر عظیم ورکړي. الله موږ ته اتفاق، اتحاد، یووالی په دین د اسلام نصیب کړي، د شرق او غرب کافرو، د جنیاتو او د انسانانو له شرارتونو نه موږ ټولو دا ملت ته خدای حفاظت ورکړي. الله ته موږ خود کفا وګرځي. الله دا ادارې ټول په دین باندې آباد ولري. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. مولوی صاحب ذاکر صاحب څخه ډېره مننه. الله دې په عمر او علم کې برکت واچوي. درنو میلمنو، ګډونوالو، نننی پروګرام همدلته پای مومي. وسد خدمت او د یووال وختي، وسد وطن د جوړونی وختي، جوړونی وختي.